او دا یو غزل با انقلابی و ما چې په کوم هنر باندې قاتل می د سر خپل راضی شبیر سیف چې په کوم هنر باندې قاتل می د سر خپل راضی چې خوم می وټنی او بیا می خوم دواله راضی مرنه چې په کوم هنر باندې قاتل می د سر خپل راضی چې خوم می وټنی او بیا می خوم دواله راضی او زه خو حیران په پښتونخوا کې دی چې او دونو کړم چې مړ پکې سوک شي او ډالرې پې بیا چاله راضی مرنه چې زه خو حیران په پښتونخوا کې دی چې او دونو کړم چې مړ پکې سوک شي او ډالرې پې بیا چاله راضی او داسې به ټول عمر په بوسو کې اوبه نه بیایي یو ورځ به راشي دا تیارې به خوم رڼا له راځي او دا خو متل شوی د ملک سویه د ملک سپینې وي زما کاله ته د کاله سړی مې غلا له راځي او د بم بارود او اسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخوا له راځي مرنه چې د بم بارود او اسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخوا له راځي او هم دغه خلک قاتلان ګورې د دې خلکو دی دا کور په کور کې څوک زخمیان او شهدا له راځي او نن خو د حق وینا او تر خپل غزل کې وکړه خو ځان خبر کړه نتیجه به یې سبا له راځي او دا څوک پیړنه نور چې ځکه دنیا نظر کې مړه وینو شبیر صاحب چې ځکه دنیا نظر کې مړه وینو موږ غریبانان د چا د څه وینو او سا خو رانه ستا غمونو ایستې ده او هسې په نامه د ژوندانې وینو او څه به درته غټې غټې وایو خو نه یو ستا د سترګو د زور نه وینو او ځکه خو ستا هر قسمه نازونه وړو ولې چې جانانه تا ته پړوینو او څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس خو وینو او خیر دی کوتره هر چایر کړو د ستا په غزلونو کې چې شته وینو او دغه بل غزل هم حدود صاحب ته پوښتنه مینه ډالی چې په خوله خو دا وګیر د شیرینۍ خلک بېسیار دي خو وخت له د پرخاد غوندې سرتیر مین په کار دي او خوږمن زړه به اوس څنګه په بل ښکلي دلاسه کړم د پړي نه بیا ډار کوي چې څوک خوړلي مار دي او دا من طلبګار کامونه څومره زر شتمن شو په جنگ باندې مین پښتانه هغسې لا خوار دي او چینار چینار ځوانۍ یې په نشو باندې تاله کړې او وخلي مې ځوانان چې د دې دور کوم ازار دي او همدا خلک زمونږ په سر قابل د سردارۍ شو دا کوم چې نن زمونږ د سرونو خریدار دي او چې بیا به په کوم طرز ښایستونه د سواد ستایې غزل ته دي او تر ډېر یاران په انتظار دي میس کې پکې درس سی واقع دوله یو ټپک او زه به درته وږیم د خپل ستړي ژوند کیسه کوه او چا ته خو م د سوال د قبلېدلو وخت معلوم نه دی او غواړم یې د خدای د دعاګانې روزانه کوه او ما که ستا په مینه خپلې سترګې بل ته پورته کړې نو بیا به ګناهګارې مشنا بیا رانه ګیله کوه او کوم ځای کې چې ما او تا اظهار د مینې کړی و ستړی چې د ژونده شي نو هلته کې تمه کوه مرنه چې کوم ځای کې چې ما او تا اظهار د مینې کړی و ستړی چې د ژونده شي نو هلته کې دمه کوه او زه به او ترجان هر وخت ستا په خوا کې نه یم او کله کله خیر دی په یادونو ګزاره کوه او دغه څو شعرونه نور چې ستړي ژوندون ته په یو دوه کې حیران خلک شته دی دلته کې اوس هم په لمبو د ګزران خلک شته دی او خانجي شیشه د موټر ښکته که چې وی ویني د ژوند په لاره له اختیار لې روان خلک شته دی او صرف خوارانو ته نن راشه دلته څوک نه وایي مړغاټانو ته د زار او قربان خلک شته دی او یوازې دا نه چې ژوندی به یې مګران په ډېرو د مرګ نه پس راپسې هم د ارمان خلک شته دی او زما د شعر د مینوالو نه دا پته لګي چې په پښتو باندې بلا مینان خلک شته دی حالات څه دي په کلي کې موسم څنګه دی او د خپل وطن د غرونو خال خو راته ووایه لږ چې تا تره څنګه ما بڼ څنګه علم څنګه دی مننه چې د خپل وطن د غرونو خال خو راته ووایه لږ چې تا تره څنګه ما بڼ څنګه علم څنګه دی او په هغو پلونو باندې نور څوک پلونه ږدي او که نه دا دی و دوت سیب ته سپیشل ډالۍ چې په هغو پلونو باندې نور څوک پلونه ږدي او که نه هغه د امن په لار پروت زما قدم څنګه دی او خپل روري به یې بندي خپل اجره او جومات چې دا یې شته نو پښتون بیا د چا نه کم څنګه دی
مانا چې خپل اروري به بندې خپل اوجره او جمعات چې دا شتنه پښتون بیا د چانه کم څنګه دی او زه یې کړم منی د دنیا نه ته دنیا پسې کړې مړه په کم دلیل یو شان زما او ستا غم څنګه دی او سیری ګریوان او ببر سر او ګرځېده په غرونو چې لیونی نه دی نو مړه او تر سم څنګه دی او دغه بس اخري غزل په وایمه شبیر بنیری صاحب چې نه په ګرمۍ نه په ساړه ومه زه غم ته دې ټینګ لکه د غره ومه زه او دا خو حالاتو داسې کړی یم او څنګه چې مې ویني داسې نه ومه زه مننه چې دا خو حالاتو داسې کړی یم او څنګه چې مې ویني داسې نه ومه زه او ښه ده چې مړ کړم ستا غم بې نیټې هسې هم تنګ په ژوندانه ومه زه او چې نصیبونه کومه شپه وي شل شو نو په هغه شپه باندې اودو ومه زه مننه چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو نو په هغه شپه باندې اودو ومه زه او په نورو خلکو درونه او سپک پرې دوا وامه چې ستا نظر کې څه ومه زه او ټولو له یو شانت کېدلی نه شوم چاله به بد چاله به ښه ومه زه او د جنون دشت کې چې ګلونه کېدل هغه مالیار د مینې زه ومه زه او تره نور خلک ذهني بیماران صرف بیمار پکې د زړه ومه زه